چې په عائشه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت لګېدلی او د هغې د صفایې دپاره د آیتونه تر 26 آیته پورې دا نازل شوي. په هغه سلسله کې مونږ واقعه د هغه ذکر کوله پرون دې ځای ته رسېدلي وو چې صفوان بن معطل رضی الله تعالی عنه هغه راغی وی قتل چیرې انسان هغه وده دی خواله چې ورغی وی قتل نو هغه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وه ذکر پردې نه مخکې لیدلې وه دغه ټیم کې د انا لله و انا الیه راجعون وی چې دا حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د قافلې نه پاتې شوې ده او دام یو مصیبت دی د هغې وجه دا ده چې قافلې والا و بیا ګرځي چېرې زمونږ یو فرد هغه کم دی او هغه نشته او مسلمان ته چې کله مصیبت ورسیږي نو د مصیبت په وخت کې به دی انا لله وایي کله چې د دا وویل نو په هغې سره حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها هغه را بیداره شوه چې وی قتل چې صفوان بن معطل رضی الله تعالی عنه ولاړ دی ځان یې چې نه هغه پټ کو په څادرونو کې هغه نږدې راغی او اوښې چوک او حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وروخته د پاسه پیوانې کېناسته او هغه مخکې روان دی او اوښ ورپسې د عائشه رضی الله تعالی عنها پې ناسته ده عائشه رضی الله تعالی عنها وایي قسم په الله که د دې نه علاوه د یو خبر هم بله کړي صرف یې دا ویلي چې انا لله و انا الیه راجعون او بس بیا اوښ چوک کړی دی او زه پې کېناستم او روان شم کله چې مونږ مخکې لاړو د غرمې ټیم دی او قافله چې دی نو هغه دمه کوي ځکه نور به تیز و بیا په دغه ټیم کې سفر نه کېده وایي چې مونږ ورسېدو هلته چې دی نو منافقانو هغه منافقانو هغې خبره خوره کړه وګوره که نه د پیغمبر بیبي صفوان سره پاتې شوې وه بدنامې ولګوله خبره خوره شوه عائشه رضی الله تعالی عنها کور ته راله دا وایي ما ته د څه پته نه وه خو چې د دې سفر نه مونږ واپس رالو نو زه بیماره شم وایي نبي علیه السلام به کور ته راغی او چې کور ته به راغی نو تپوس به وکړو کیف تیکم جینۍ څنګه ده وایي اواز به ورکړی شو شیخه ده وایي هغه مینه ما نه محسوسوله کومه مینه چې ما سره په بیمارۍ کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کوله وایي ما تپوس هم نشو کولی او ویل مې چې یاره دا ولې دا حالات ولې بدل دي یو ورځ زه بار ووتم د ماسخوتن په ټیم کې د مستح رضی الله تعالی عنه مور سره او دا د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ترور وه د هغې سره ووتم دوی به د ماسخوتنې د اودسماتي دپاره تلل بار وایي هغه ورځو کې زمونږ په کورونو کې ټټۍ نه وي د هغې وجه دا وه چې عربو په کورونو کې ټټۍ بده ګڼله نو د ماسخوتن په ټیم کې مونږ چېرته سیټ ته تلو اودسماتي له وایي دغه ام مستح سره زه چې نو لاړم په لاره روان یو نو دې تندک وخوړو وایي دې ووایي چې تعیسه مستح دې داسې شي وایي بس ما غږ ونه که دویم ځل باندې بیا یې داسې چل وکړو تندک یې وخوړو دغه شانتې خبره یې وکړه وایي چې په درېیم ځل یې بیا ونیوي ما ورته وی چې دا څه کې مستح خو بدري صحابي دی ته بدري صحابي ته داسې خبرې کوې وی چې وای قامقلی ته خبر نه وي ما ورته چې څه چل دی وایي چې مستح خو ستا په باره کې داسې وایي وایي ما نه اودسما تېر شو وایي زه چې نو واپس را روانه شم چې واپس کور ته رالم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې وی زه به لږه کور ته لاړه شم که ستا اجازت وي ما ته وی چې لاړه شه زه کور ته رالم کور کې پلار مې بره په کوټه باندې ناسته تلاوت کوي او مور مې لاندې ناسته ده وایي زه مور ته یم چې مورې دا خلک څه وایي زما په باره کې وایي ما ته چې لورې خفه کېږه مه ځان باندې اسانتیا وکړه دا چې کومه ښځه خاوند ته خوښه یو بن هم ورلئ که نه نو دې پسې بیا خبرې کېږي ته لږه حوصله وکړه
چې زما خبره هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ واورید نو هغه راکوش وی چې دا ولی وی چې دا شاندا خبر شوی ده چې دا څه چل شوی دی وی دا هم د سترګو ګنوخ کې روان شي بس وی ځکه نه سم ز جاړم په دغه شپه باندې ما خوب نه کړي زما سترګه هغه پټه شوی نه ده او نه د سترګې نه اوښ کولاړه ده ټول شپه چې نو په دې حالت کې تیر شو بل طرف ته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم روته صحابه راغون کړل وای چې زما د کور والا په باره کې ستاسو څه خیال لې اسامه رضی الله تعالی عنہ ورته وی اے د الله رسول ستا کور والا بیخي پاکه ده پاغه باندې څه تهمت نشته علی رضی الله تعالی عنہ د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د تسلی لپاره یو خبر وکړه چې د الله رسول ځان خفه کوه ما خزي ډیری دي تم خفه کېږه کدی کې سچل وی اوم بخکار شو کنینو د دې براءت به الله تعالی رولي نه صرف د تسلی لپاره دا نه چې دا هغه په زړه کې مدو چې عائشه رضی الله تعالی عنها بداسي پدې کې یو صحابي پاسې دو سعد بن معاذ انصاری رضی الله تعالی عنہ هغه د الله رسوله کدا د اوس نه کنا دا سړی راچا چې بدنامه لګولې ده نو مونږ به وجنو پریدوی نه او که چرته دا د خزرج نه خزرج د قبیله نه و نو بیا ته حکم کو بیا مونږ ستاره حکم نه خلاف نه کو د خزرج نه چې نو سعد بن عباده رضی الله تعالی عنہ پاسې دو ورته خان څنګه به وجنی دا قومي غیرت مخه ترای کنه قبیله جدا و څنګه به ته وجنی مونږ دې ته نه پریدو د سعد بن عباده د تر زوی را پاسې دو ورته څنګه به نه وجنی مونږ به وجنو مونږ سره درېګو د پیغمبر په بیبي باندې بدنامه لګول غوبل جوړ شو خبره تیز شوه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول چپ کړل او ورته وستا سوځي مس خبره پرېږده دی رخصت کړل عائشه رضی الله تعالی عنها وی ذکر کې ناس سمودان سوار یو خزراله او ما سره کې نه سودا خبره مو کوله وی هغه ما سره په جړا شو ما هم جړل او هغه هم جړل پدې کې زما مور او پلار را کوشو پلار رانه یو خوا کې نه است او مور رانه بل خوا کې نه است او د مازیګرنې ټیم د نبی له سلام کور تراغه چې نبی له سلام کور تراغه او نبی له سلام ما کې نه است خطبه ویلا او داغه نه پسې وی چې عائشه که غلطی در نشوي توبه وباسه الله تعالی به معاف کی او که غلطی در ننی شوي نو وای چې بس غلطی نه ده شوي الله هم چې نو سره ولېږي عائشه رضی الله تعالی عنها وی زما سر ګنوخ کې روان دي وی زم پلار ته ویم چې بابا جواب ورکم وی پلار مو چې څنګه جواب ورکم پیغمبر دی دله څوک جواب ورکول شي وی مور ته ویم چې مور ته جواب ورکا وی مور مې و چې زوم جواب نشم ورکولې او ایمان نبی علیہ السلام ته وی خزه خاون دي کنه خزه خاون په منځ کې خو ازادي وی کنه او ایمان نبی علیہ السلام ته وی چې دا مخامخ زنانه ناس تر دې تم نه ګوري دا انصار دا زنانه ناس تر دې تم نه ګوري او ته ماته دا خبره کوي وی بیا مې ورته وی چې تاسو په دې غوګونو کې دا خبره پروته ده او زړه ته تللی ده نو که زه وایم چې زه بری ما دا غلطي نه ده کړې نو تاسو نه مانئ او که زه وایم چې ما نه غلطي شوې ده حالان کې شوې نه ده او که دا خبره کوم تاسو یقیني مانئ خو زما کار چې نه هغه د ابو یوسف دی د یعقوب علیه السلام نوم عمرانوي د ډېر خفګان د لاسه ایر شو وی زما مثال د ابو یوسف دی چې هغه ویلي چې فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون زبم صبر کوم خسته صبر وکوم الله و زما بارک سره ولي وی زما خیال دا چې نبی علیہ السلام چرته خوب ویني او په خوب کې ورته ویلی شي چې راسته بیبي پاکه را خو وی او شو داسې چې دغه خبره مونږ وکړي نو په دغه ټیم کې په نبی علیہ السلام د وحی کیفیت شروع شو دې ټیمه پور یو میاشت تیر شوی ده ښا یو میاشت خبره ډنګېدلې و یو میاشت تیر شوی ده وی په دغه ټیم کې په نبی علیہ السلام د وحی آثار شروع شو وی چې د وحی آثار ختم شوی ماته چې ابشری یا عائشه عائشه زیر واخله ستا براءت الله تعالی غرولې وی ما ته مور پلاروي چې پاسا نبی علیہ السلام لورشه ودرېږه شکریا ادا کا وی عائشه رضی الله تعالی عنها وی ما وی چې نه
دا خو زما صفایي الله تعالی را لېږلی، د هغه شکریا به ادا کوم. اگر چې په دې ځای کې چونکې دې ته که دا مقام میلو دی خو د نبي علیه السلام د وجې نه میلو دی، خو دې خبرې ته خیال کوي دا ښځه خاوند دي، نو د ښځې خاوند په منځ کې هغه ازادي وي، بې تکلفي وي، نو هغې چې نه زه چې دی نو دغه نه کومه، زه به د الله تعالی شکریا ادا کوم. نو ټیک وه، نو هغې خبره په خپل ځای باندې ټیک وه. دا خبرې وشوې او نبی علیه السلام چې دا آیتونه صحابو ته هغه بیان کړل.